طالبانو دفاعي حالات ته د تک پریکړه وکړه. په افغانستان کې فوج جګړه بوخت وسلواله طالبانو دفاعي حالات د تګ پریکړه وکړه. د طالبانو نظامی کمیسون خپل ټولو جګړیزو مشرانو ته امر کړی چې د 300 طالب زندانیانو تر خلاصون پورې د دفاعي حالات غوره کړي او پر افغان ځواکونو د بریدونه نه کوي. خبریالو فانې ته د کوټې د شورا یو مشر وویل چې دا پریکړه د علماو او طالب مشرانو په ګډه کړې ده او په دې تړاو یو لیک نظامی ولایتي مشرانو ته استولی دی. په خط کې لیکل شوي دي چې د لوی جرګې پریکړو ته په کتلو سره به دم ګړی طالبان دفاعي حالات تزي او د بین الافغاني خبرو له پیل سره به هممهاله اوربند کوي. دا کوټې شورا له لوري خبریالوې پاڼې ته رالېږل شوي خط زیاته کوي چې د 300 زندانیانو خلاصون اړین دی. طالبانو له ادمګړۍ رسمن د خپلو او ویاندویانو په خوله څه نه دي ویلي، خو دا پټ خط خبریالوې پاڼې ترلاسه کړی دی. تر دې وړاندې د روانې اګست میاشتې پر 12 نېټه طالبانو خبریالوې پاڼې ته ویلي وو چې دوی د اورکم پریکړه کړې ده. اوس لیږ د طالبانو د ډلهیزو بریدونو او لویو چاودنو په تړاو د هغو دریځ روښانه کوي او وایي چې ډلهیز بریدونه دی نه کیږي. کوڅه هم د افغانستان په بیلابیلو سیمو کې اوس هم د طالبانو له لوري د بریدونو لړۍ دوام موندلې ده، خو ښایي نظامي مشرانو ته د دې خط له رسېدلو سره په دې حالاتو کې بدلون رامنځته شي. تر دمګړی افغان حکومت د طالبانو روسي اقداماتو ته غبرګون نه دی ښودلې. تاسو د طالبانو د دې اقدام په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظر مو کمنټ کې شریک کړئ او د لا نورو ډېرو مطالبو لپاره در سره چینل هم سبسکرایب کړئ.